د سپرلي شپه د سپرلي شپه وه مسته مستانه، ستوري کېدل ډېر روښان روښانه. سپوږمۍ ولاړه وه ښکلي حیرانه، لیوني سوال وکړو د خپل جانانه. نو سپرلی یو علامت دی د حسن او رنګ او د وصال او مست او مستانه. نو مستی یو علامت دی د عشق. ستوري کېدل ډېر روښان روښانه، ستوري هم د حسن علامت دی او د مجازي رڼا علامت دی. سپوږمۍ ولاړه وه ښکلي حیرانه، نو سپوږمۍ حیرانه او رڼا یې کوله، حیرانه ولاړه وه، مطلب دې حسن ته حیران وه، په خپل هم حسن دی. لیوني سوال وکړو د خپل جانانه. نو لیونی د غني خان یو استعاره ده د عشق دپاره، د معین دپاره، وایي چې مینه چا کې ډېره شي نبي یا لیونی شي. نو که څوک وایي چې دا د موسی علیه السلام قصه ده، نو دا د موسی علیه السلام قصه ځکه نه ده چې غني خان پیغمبر ته لیونی نه وایي، غني خان عام عشق ته لیونی وایي، لکه منصور یو لیونی و. دواړه یې جدا کړي دي د یو بل نه. خو د خپل جانانه لیونی و څه سوال کوي؟ رڼا مې پوهې له د لامکانه را، مستی مې سترګو له د خپله ځانه را، د خپله ځانه یاره د خپله ځانه. مطلب دا کومه رڼا چې په کائنات کې خوره ده، که د ستورو ده او که د سپوږمۍ ده، نو دا چې دا مکاني رڼا ده، دا مجازي رڼا ده، او زما په کار د لامکاني رڼا نور مې په کار دی. نور کم چې په لامکان کې دی، یعنی دا جانان الله پاک دی، ځکه ورسره لامکان یادوي. نو دی د الله پاک نه رڼا غواړي، د پوهې رڼا، او په سترګو کې مستی غواړي، هغه مستی کومه چې د خالق هغه خپله مستی ده، دی هغه غواړي، دی حلول غواړي، دی یو ځای کېدل غواړي، د خالق دیدار کول غواړي. ناګاه پړق شو دریاب د نور راغی، څه په مستی راغی څه په سرور راغی، هستی شوه ګونګه مستی ګویانه. نو خالق اوس د ده دا سوال چې دی دا قبلی، او ناګاه دله جلوه ورکوي، پړق ورکوي، او د نور یو دریاب راځي د لامکان نه مکان ته، په مستی راځي او په سرور راځي، ځکه چې د غني خان په نیز خالق چې دی هغه یو مستی ده او یو سرور دی، او د هغه عشق هم یو مستی ده او یو سرور دی. هستی شوه ګونګه مستی ګویانه. نو چې کله د خالق جلوه وشي، دا منصور وای، نو بیا هستی چې دا وجود چې دی، بینګ چې دی، دا ختم شي او صرف خالق پاتې شي. نو ځکه غني خان وای چې غني خان خو هم د منصور فلسفه مطالعه کړې ده، نو ځکه غني خان وای چې هستی شوه ګونګه مستی ګویانه. او لیوني چې ورته زړګی کړو لرې لرې، مطلب کولاو که نه، مونږ چې وایو دا دروازه لرې که، دم د پښتو یو ټکی دی، لرې یو هغه لرې ته وایي دور فار، او یو لرې کول مطلب کولاول. لیوني چې ورته زړګی کړو لرې، ډېر په خوارۍ پکې ځای شو یو بسری. نو ځکه چې هغه خو دریاب دی که نه، لامتناهي دی هغه نور، او دا لیوني دا زړه چې دی دا یو وجودي څیز دی، ډېر معمولي دی، وړوکی دی، نو په دې کې هغه ټول نشي ځایېدی، خو یو بسری پکې ځای شو. نور ډک د ځان او ډک د جهانه. نو ځکه د ځان نه ډکو چې وجود و که نه، او په دې جهان کې فانی جهان نه دی ډکو، او د ځان نه ډکو، نو په دې وجه خالق چې دی هغه نور دریاب چې دی په ده کې نه ځایېدو، صرف یو بسری پکې ځای شو. دریاب د نور لاړو خیست او رڼا لاړه، او د جانان مستی جانان له بیا لاړه، او لیونی پاتې شو سیر ګریوانه. نو هغه په ده کې نه ځایېدو، او دی د دې اهل نه و، دی چونکې مجازي و او په مکان کې و، او هغه نور چې و د نور دریاب هغه لامکاني و، نو هغه په مکان کې نه راتو، په دې وجه هغه واپس لاړو. او لیونی چې څنګه سیر ګریوان لیونی و، هغه شان سیر ګریوان پاتې شو، ځکه چې د ده چې کوم مقصد و، د چې کوم وصال غوښتو او حلول غوښتو، هغه ممکن نشو،
او د اقشن سری ګریوان لیونی پاتې شو.